اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. د پیغام چینل ګرانو کتونکو، زه ستاسو کوربه زړګی علی خیل په دې هیله حاضر یم چې تاسو به روغ جوړ او خوشحاله یاست. قوم، ژبه، وطن، دا درې داسې نومونه دي یا داسې افتخار دي چې هر انسان یې د ځان ویاړ بولي. هغه لکه څنګه چې داسې یو قوم به نه وي یا داسې انسان به نه وي چې هغه به ژبه، قوم یا وطن نه لري. که څوک دغه شیان نه لري نو پوه سه چې هغه انسان هم نه دی. زموږ د نن د خپرونې موضوع او سرټکی هم نن دغه درې ټکي دي. له موږ سره په سټوډیو کې دا وخت ډېر دروند مشر، قبایلي رهنما، سماجي دینی، د امیر مرکزی اهل حدیث بلوچستان امیر دی، ممبر اسلامی نظریاتی کونسل پاکستان دی، دا وخت موږ سره په سټوډیو کې تشریف لري، مولانا علی محمد ابو تراب صاحب. علی محمد ابو تراب صاحب، تاسو ته موږ په خبرونه کې هرکلی کوم. مهرباني، ډیره شکریا. موږ هم د الله څخه تاسو جوړ روغ صحیح سلامت او خوشحاله غواړو. ډیره مننه، مهرباني. خوشحاله هم یو په دې چې په ډیر مصروفیات کې تاسو موږ ته ډیر خپل قیمتي وخت راکړئ او د داسې موضوع دپاره راکړي چې بالکل تاسو په هغه موضوع باندې دسترس هم لري او د هغه موضوع سره سم تاسو ژوند هم کوي. که څه هم تاسو ماشاءالله د یو مذهبي پارټۍ سره تعلق لري، خو تاسو موږ وینو چې په قبایلي سطح باندې یا زموږ په دې ټولنیز ژوند کې تاسو ډېر اهم رول لري. له موږ سره ابو تراب صاحب، دغه یوه پیښه ډېره سخته را روانه ده چې قوم، ژبه، وطن نن سبا خلکو په بله معنا ایستلی دي. ډېر داسې خلک هم سته چې هغه ژبه تر هر څه زیاته مهمه بولي، یعنی خپل مورنۍ ژبه، وطن تر هر څه زیات بولي، او قوم خو ګسره بې انتها زیاته له خپل مذهبي روایاتو یا که داسې موږ ورته وایو له مذهب هم زیات بولي، بې ځایه به نه وي. دغه سرټکي باید چې نن ولس ته واضح سي په اسلامي نقطه نظریه، په شرعي نقطه نظریه، رابسو پر ژبه باندې چې ژبه ډېره مهم ده. ولي انسان بنیادي ژبه ده. بالکل. له ژبې به راشروع کړو، بیا به نو پر وطن او پر قوم غږیږو. ژبه څه اهمیت لري له اسلامي نظر؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم حبب إلينا المدينة كحبنا لمكة أو أشد. دا حدیث متفق علیه دی. زه د هر څه مخکې د الله رب العالمین حمد و ثنا وایم او پر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود او سلام پیښوم، او د پیغام ټی وی محترم و ناظرینو ته هدیه د سلام پیښوم چې السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. او د دې سره سره د نن د موضوع په مناسبت باندې خاص کر ستاسو سوال یقینا ډیر اهم او ضروری دی، او خاص کر په موجوده حالاتو د معاشره په موجوده مسائلو کې. الله رب العالمین د قوم او د ژبې په حواله باندې قرآن مجید کې دا واضح آیاتونه فرمایلی دي: ویا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثا. وای انسانانو، موږ تاسو پیدا کړی یاست د یو ښځې او د نارینه څخه. وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا. او تاسو بیا پښې پښې قومونه جوړ کړی یاست چې تاسو یو د بل تعارف سره کوئ په خپلو قومو باندې. خو ودې ته خو یقینا اهمیت سته. د دې سره سره الله رب العالمین فرمایي چې ان اکرمکم عند الله اتقاکم. په تاسو کې بهترین انسان هغه دی
چې هغه تقوا دار وي، او څوک چې تقوا ورسره وي د تقوا والا سره دا خبره ورسره لازم ملزومه ده چې دته د قوم او د ملت او د ژبې اهمیت او حیثیت ور معلوم وي، بالکل، او د هر چا سره په عدل او انصاف باندې د خبره کوي، او د موقف په عدل او انصاف باندې وي، او د خپل قوم او د ملت سره محبت. دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل قوم سره محبت درلودي، د خپل شهر سره، د مکه مکرمه سره. دا کوم حدیث شریف چې ما درته وای، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یا الله د دې مدینې ته ولاړې چې الله مشته مدینه امداسي محبوبه کې لکه مکه چې مشته محبوبه، ځکه چې د هغه ځای پیدایش یا مکان ولادت هغه مکه مکرمه و. د انسان د فطرت مطابق دا ده چې هر چیرې ولاړ سي خو چې په کوم ځکه کې پیدا شوی، په کومه علاقه کې یې، د کوم قوم قبیله سره ستا تعلق دی، ضرور به ستا د هغه سره محبت وي، او دا یو فطري مسله ده. خو په د دې سره سره چې موږ د خپل قوم او د ملت سره محبت ولرو، زوم د دوی د محبت علامت دا نه دی چې موږ صرف زنده آباد مرد آباد ناری خو وو، مګر د قوم د مسایلو خیال نه ساتو. د قوم مسایل چې د خپل عوامو سره محبت وکا، د امن او امان فضا ورته پیدا کا، په دې کې ته تعاون ورسره وکا. ګوره چې کم وخت ابراهیم علیه الصلاه والسلام د مدینې منورې د مکه مکرمه شار بلکې کعبۃ الله بنیاد یې شوی، د کعبۃ الله د بنیاد سره سره د الله ته دعا کول، و اذ قال ابراهیم رب اجعل هذا البلد امنا واجنبني وبني ان نعبد الاصنام. په بل آیت کریمه کې راځي و اذ قال ابراهيم رب اجعل هذا البلد امنا وارزق اهله من الثمرات. دبد خپل قوم ته دعاګانې کولې، اول خو د قوم د محبت په اساس باندې خپل قوم ته دعا کول دا ډیره یو عظیمه مرتبه ده، او پر انسان باندې خپل قوم دا حق لري چې د الله د پاره د دوی سره خیر دعا وغواړي، خیر دعا وغواړي، بل لکه د مور پلار د پاره چې دی، مور پلار خو دا بنیادی د قوم او د قبیله اساسی نقطه ده، اثر ششمه ده. نو اول به مور پلار ته سره دعاګانې کی، بالکل، ا د مور پلار سره محبت او د خپل قربانو سره محبت، د خپل خلکو سره ښه ژوندګي تیرول، او د دوی هر خدمت ته ځان حاضرول، نو دا یقینا د قوم خدمت دی او د قوم سره محبت دی. د قوم محبت صرف په نارو باندې نه دی لکه مخکې چې ما دا خبره وکړه، د قوم سره محبت لازمی دی، بلکې زه خدایم د انسانیت سره محبت لازمی دی. بشک رسول الله صلی الله علیه وسلم الله رب العالمین رحمت للعالمین راسته ولید، بشک د ټول انسانیت لپاره رحمت، او چې څوک د قوم قبیله سره تعلق لري بیا پر هغه باندې خدای ډیر زیات حق لري چې پر قوم باندې رحم وکړي، بشک د قوم د حالاتو د بهتری لپاره کوشش وکړي، بشک او د قوم خدمت وکړي. نو د قوم حیثیت په شریعت کې څه ناجایزه خبره نه ده چې څوک وایي زما د پلاني قوم قبیله سره تړل کابرته وایي ته د قوم پرست دي، نه، قومونه الله راسته ولي دي، او دغه د حتی د نکاح او د دې د تناسل کم سیستم چې دي دا د دې قبایلی نظام د تحفظ لپاره دي. حتی په یو حدیث شریف کې راځي وایي پر هغه سړی دي د الله لعنت وي کم سړی چې د خپل پلار څخه سیوا و بل چاته نسبت کوي، خپل نسبت و خپل قوم ته کې، خپل قبیله ته کې، ځکه چې ته نسبت ورسره وکې ته به ضرور کردار هم جوړې، دا قوم د بدنامۍ سبب به نه جوړې، د نیکنامۍ سبب به جوړې. نو د قوم سره محبت کول دا ناجایز نه دی، بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل قوم سره محبت درلودي، او موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت لرو، ځکه چې هغه د انسانیت سره او ټول د کم هدایات چې دي هغه د مسلمانانو او د انسانانو د لارښوونې د پاره، بنیادم د پاره دي، بالکل. ابو تراب صاحب، سوال و د ژبې کوم ترالی خو ډیر شو سو چې د کوم ډیفینیشن مخ ترالی له اسلامي نظریه لروي. ژبه نن سبا د لسانیت پرستی، یو کوم پرستی ده، یو لسانیت پرستی ده، زله دې کوم سره تعلق لرم، تل دې ژبې سره کوم سره تعلق لرم. دا په مشکل نن سبا ډیره زیاته سوی ده. موږ دا نه ګورو چې موږ هیز یو مسلمانان، د مسلمانانو په توګه دا لسانیت لږ ښه سیر تک شیر دو مسلمانیت ته وګورو، دا په مشکل دی کم دی، څه وجه ده؟ زموږ خو هغه د اسلامي کم اصول چې شول سوی دي، محمد رسول الله چې د انسانیت لپاره کم اصول ایښی دي،
د هغه اصول څخه اکثر خلک نه خبره دي او ځینې خلک بیا تجاوز کړی دي. په موږ کې د افراط او د تفریط والا ماده ډیره موجوده ده. ځینې خلک هغه دي چې بس وای کچا د قوم نوم یاد کی دا نو کمونیست او کمونیزم او دغه نشنالیست په دې شکل باندې ورته ګوري او ابل سړی چې بیا یوازې د اسلام او د شریعت نوم یاد کی ابل بیا په دې ته دته په بد نظر ګوري. موږ سره دا د اسلام دین دا د اعتدال دین دی، د وسطیت دین دی او د انصاف دین دی، رواداری د بخشي کی، محبت دی بخشي کی، د انسانیت سره. نو په دې کې دا خبره دا نه ده چې څوک د خپلې ژبې د پاره څوک کوشش کوي چې پښتو دی عام شي او د پښتو زبان تحفظ دی وسی. دا د دې کې دا ناجایز خبره نه ده، بالکل څه دغه نسته په نړۍ کې ټول انګريزان په خپل مورنۍ ژبه سبق وايي او مخته طریقې کوي چې نایان په خپل ژبه باندې فارسی بنان. د دې لپاره دا لازمي نه ده چې اوس موږ خامہ خاد مغربي دنیا څخه متاثر اوسو او انګريزي ته زیات ترجیح ورکو او اهمیت ورکو، یا داسې وکړو چې موږ د پښتو لپاره دونی سخت متاسب سو چې هغه ساينسي علوم او کم عصري علوم څخه زموږ بچان محروم پاتې سي او زموږ ټول کتابونه ټول علوم په پښتو زبان کې خنسته نسته. نو دا اوس د یو ژبې زده کول دا یو کمال دی، بالکل، او دا ناجایز نه دی. ایو شاعر وایي د بل ژبه زده کول کلوي کمال دی، خپل ژبه هیرول به کمالي ده. جی، نو خپل ژبه او بل دا دی چې خپل ژبه باندې یو څوک کم وضاحت او مافي الضمير چې کم بیانولای شي بل زبان چې هر څو ورزده کې هر څو نشته په هغه باندې زیات مهارت حاصل کې بیا هم ته هغه خپل مافي الضمير او شخصتا کم اصل د زړه خبره هغه نه سي ادا کولای. دا د الله رب العالمین یو نظام دی چې الله رب العالمین پیدا کړی دی او دا د الله د قدرتو څخه یو عظیم قدرت دی چې دا انسانان ټول یو دي، شکلونه یو دي او زبانونه مختلف دي. او زبان هم هغه ژبه پکښې ده، هغه غاښونه دي، هغه خوله ده، هغه ستونه دي، هغه شی دي، هیڅ کم شی دي. مګر پر هر 50 کیلومتر باندې د ژبې تبدیلی راځي، لهجوي تبدیلی راځي او ځینې منطقي دي هغه بیا ډېرې زیاتې غټې غټې علاقې دي په یو زبان باندې دي، خو بیا هم سړی دا اندازه لګولای شي چې دا د پلانی قبیلې سره تعلق لري، دا پلانی شهر سره تعلق لري، دا د الله د قدرتو څخه یو قدرت دی، یو علامت دی. جی، قبیله او قوم، ها دا څنګه حساب دی؟ قبیله څه ته وایي او قوم څه ته وایي؟ موږ خو دغه وایو چې به قوم هم یو دی، قبیله هم یو دی، خلک په دغه شوروای پوری کوي. قبیله زما په خیال باندې قوم به حیث العموم یو پښتون قوم شه، او قبایل چې دی هغه زموږ هغه څوک کاکړ دی، څوک سید دی، څوک اڅکزی دی، څوک نورزی دی، څوک پاکستانی کوم، هندستانی کوم، افغانی کوم، ایرانی کوم. دا الانګه په پاکستان کې 15 شپږ غټ کومونه وسی، په هندستان کې دا وخت ډیر زیات کومونه وسی. دا څنګه دا هم څه خبره نه ده اوس به، یعنی لکه په خوا زمانه کې چې وویل چې دا د فارس سره تعلق لري، سلمان فارسی د فارس سره تعلق درلودي او دغه چې دی مثلا نور صحابه کرام او بلال حبشي د حبش سره تعلق درلودي، بالکل سیاست دا علاقې ته منسوب کیږي. اوس کې څوک دا وایي چې پاکستانی، افغانی او عربي یا مثلا سعودي په دې کې څه حرج نشته. پاکستان باندې په دې درته وایم چې په پاکستان کې ډېر قومونه دي، استا په خبره چې پښتون یو قوم دی او دا نور ورسره خیل زیل دا خیلی دي. اوس په عرب کې دا هم راغلي دي چې کم مملکت کې په کم ملک کې کم خلک سره ورسیږي او ته دوی د قوم خطاب ورکی، یو قوم ته خطاب، یعنی دا موږ ټول سره یو یو او قوم ته صدر مملکت خطاب کی، یعنی معنا دا ټول چې په دې حدودو په دې حدودو کې چې کم شامل دي دا ټول یو قوم دي، د ټول تریوي جنډې لاندې دي، ټول د یو نظام لاندې دي او ټول به چې د یو نظام حمایت وکي او داغه تایید وکي او داغه خلاف ورزي ونه کی، بالکل نو په دې اساس باندې به وي. ډېر بښنه، ما دغه سوال دی چې څه وکړم دی بل زمر عالم دین سمو کی، اگر ټول کومونه چې په دنیا کې دوی یو مسلمان دی یو کافر، دا یو ډیفینیشن دار وزات وکړه، هغه مذاهب دي، نو هغه بیا ولې چې مذهب اسلام دي بل مذهب د کفر دي، نو په دې اساس باندې که هغه واخصل سي یا ملت جوړته وي، ملت د اسلام دي، ملت د کفر دي، بالکل، نو په دې اساس باندې اخسته کېدای سي. مګر قومونه و دې ته بنویل کیږي چې دا قوم دي یا په پیل کې د قران د آیاتو سره بالکل راوازه کړل او زموږ ګرانو کتونکو ته دغه هم ضرورت مشته
چې موږ ته د خپل د دین له لارې هر څه را معلوم سي، بالکل د قوم اهمیت هم را معلوم سي، د ژبې اهمیت هم را معلوم سي. تراب صاحب، ستا په خبرو کې یو سوال بل راله راغلی، خو سرلیک خو چې و هغه درې وې، منځ ته دا علوم هم راغلی، تعلیم هم راغلی، ته په مورنۍ ژبه و تعلیم ته که هغه دیني وي که دنیاوي په څه نظر ګورې؟ زه خو هم دا د لکه مخکې چې ما دا وویل، یو څوک چې یو چا ته یو تعلیم ورکوي یا یو خطاب ورته کوي او یا ښوونه ورته کوي، نو هغه په مورنۍ ژبه باندې په ډېر ښه انداز باندې دی د ما هغه د زړه ارمان پکې ایستای سي او په یو ښه انداز باندې د هغه تعبیر کولای سي چې په خپله مورنۍ ژبه باندې وي. د بل په ژبه باندې تعلیم ورکول زما خیال دا به ناقص وي. صرف دا خو به وي چې اوس مثلا کتاب په انګلیش باندې دی، کتاب په عربي باندې دی، د هغه ترجمه په پښتو باندې ورته وکړه، په پښتو باندې د هغه د ترجمې نو د دې به دا مفهوم واخیستل سي چې ته په مورنۍ ژبه باندې وده ته تعلیم ورکوې. یعنی د خپلې مورنۍ ژبې چې کوم اسلوب او طریقې کار چې هغه دی هغه په بل زبان باندې ته د دې وضاحت نه سي کولای. بالکل. اوس قرآن مجید دی، بالکل قرآن مجید د الله رب العالمین یو عظیم کتاب دی، بشک، او دا په عربي زبان باندې دی، بالکل، او الله رب العالمین ته یقینا هغه په زبانو کې هغه بهترین او خوشترین زبان چې دی محبوب ژبه هغه عربي زبان دی، ځکه چې زموږ نبی صلی الله علیه وسلم عربي وو او زموږ قرآن کریم په عربي باندې دی، حتی د اهل جنت زبان چې دی هغه هم عربي باندې وي، عربي زبان دی. نو په دې وجه باندې و انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، موږ دا قرآن مجید را نازل کړی دی او موږ د دې حفاظت هم کوو، یعنی چې هر څه عربي سره واوړي راواوړي او د دې الفاظ هر څه، خو بیا هم د قرآن مجید د حفاظت اوس په پښتو کې کم پخوانی پښتو چې وګوري یا په اردو کې چې مخکې په اردو یو کتاب راواخلي یو 200 کاله مخکې چې لیکلی دی او اوسنۍ، دا ډیر فرق پکې راځي، توپیر راغلی دی، بالکل. خو په عربي کې الله رب العالمین د دې د حفاظت لپاره ضمانت دا اخستې دي چې هغه هغه سي محفوظه پاتې دي او تر اوسه پورې د عربو سر په خلاصي شي. زما د عربي زبان پر نورو زبانو باندې زما په خیال باندې دا افضلیت دی چې دا زموږ مذهبي او زموږ دینی زبان دی، بالکل، او د قران زبان دی او الله رب العالمین دا خوشکړی زبان دی. نو الله رب العالمین چې په کم زبان باندې قران مجید را نازل کړی دی، دا قران مجید هم د دې مقصد لپاره دی چې موږ د دې په مفهوم په مقصد باندې سر خلاص کو. نو د دې لپاره دا لازمي دی چې موږ د عربي زبان سره هم تعلق وساتو، او عربي زبان چې موږ د کوو خو د مورنۍ ژبې څخه به زده کوو، بالکل. اوس د قران مجید ترجمه ده، نو خامخا چې ته څوک تاته په پښتو ترجمه وکي نو ته به هغه مفهوم او مقصد باندې به سر خلاص، بشک، او که د دې ترجمه ستا پښتو زبان دی او هغه قران مجید په عربي زبان باندې یو انګریزي والا راسي او د دې ترانسلیشن او د دې ترجمه تا ته کوي، نو د دې مفهوم خو صحیح تاسو ته نسی پېښولای، او نه په اردو باندې نه په بل زبان باندې. نو زما اندازه دا ده چې د تعلیم په حواله باندې د مورنۍ ژبې ډیر زیات اهمیت دی، بالکل، او په کار دادی حتی په نور ملکو په ډیرو ملکو کې اوس جاپان کې انګریزي زبان نشته، بالکل، په جاپانی زبان باندې دوی تعلیم هم دی او تر موږ څخه ډیر مخکې دي. هر یو شی چې جاپان جوړ کړی دا غتون یو لوی اهمیت انډستری کې دا اوس په دنیا کې اول نمبر دی. حتی اوس چاینا راوخه، په چاینا کې خلک په انګریزي باندې نه پوهیږي، نه د انګریزي، یعنی د دنیاوی امور او د ترقی د لپاره یا د ساينس او ټیکنالوژي د لپاره یا د عصري علومو د ترویج د لپاره یا د تعلیم د معیار د پورته کېدو د لپاره دا لازمي نه ده چې موږ خاص صرف انګریزي ته ولاړ شو، بالکل، دا پر موږ باندې مسلط تسوي ده. نو خامخا دا ډیر وختونه پر دې علاقو باندې د انګریزانو حکومت تیر سوی دی، بالکل، او هغه خلکو و هغه چاته زیاته ترجیح ورکول چا چې په انګریزي زبان زده و او د انګریزي زبان سره به تعلق و یا به بیکار هم هغه سره بیکار هم اخستی، او بلکې د دوی د هغه خلکو به تعلیم په یورپ کې به تعلیم کړی و، په برتانیې کې به تعلیم کړی و، په لندن کې به تعلیم کړی و، نو هغه د هغه اهمیت په معاشره کې تر نورو بالا و. خامخا اوس هغه کې نمانه په کتابو کې روانه او موږ هغه وایو فلانا فلانا، جی جی، نو اوس نو هغه خپل علاقائی زبان او هغه مورنۍ ژبه د خلکو د ډیرو خلکو څخه پاتې شوی ده. زه یقینا د یو افسوس په شکل باندې وایم، زموږ عام طور پاکستان کې چې کوم پښتانه دي هغه خو پښتو وایي خو پښتو لیکلای نه سي، پښتو ویلای نه سي،
د پښتو کتاب دا صرف مدرسو کې دا پخوانی علماو دا یو د دوی د کارکردګي یعنی د دوی د د د د قوم سره د خدمت په حواله باندې بالکل دا شی پاته سوی دی. اوس پخوانو استا رشید بیان کستا په یاد په پښتو باندې شعرونه و د عبدالرحمن بابا شعرونه و او دا د سکولو کالجو کې نه ویل کېده په مدرسو کې دغه علماو دا کردار ادا کړی. زه خوایم د اوس دا کوم خلک ځانته کوم پرست وای یا د خپلې ژبې د ساتونکو د پاره خداوال لري زما په اندازه باندې دوی د دې ژبې د پاره دونی خدمت نه دی کړی لکه علماي کرامو چې کړی دی. دا حق دی دا خبر در سمنم چې علماي کرام په علوم کې په ولس کې ډیر ګټي علمی ګټي رسولي دي. کله ژباړې په حق لباندې وي د عربي ژبې سره یا د انګریزي ژبې سره یا د فارسی ژبې سره دوی پښتو ته ډیر علمی کتابونه راوړل دي. دا منم هر څه منم کوم پرست خپل پرځای هغه سیاسي ګوندونه دي هغه به خامخا دا ژبه کېشي خپل د ووټ بینک لپاره او بیا به اسمبلی ته ځي بیا به هلته قرارداد پېښوي بیا به نو پښتو رایجېږي. دا خو نو خدای خبر زه به سپینږیری یم ځوندی به یم خدای خبر کومه زمانه یي خو له ښه مرغه داسې هم سته ولس اوس راپورته سوی دی ابوتراب صاحب هغه په خپله مورنۍ ژبه کې زده کړې غواړي. ته خپله د یو علمي ادارې مشر یې آیا ستاسو کله دا فکر سوی دی خپل د بورډ سره چې یاره دا مورنۍ ژبه په دې علمي اداره کې راو؟ دا خو اوس دونه یو لوی تبدیلیانې راغلی دي چې په فرد باندې په یو چا باندې دا تبدیلی اوس ډیره ناممکنه ده او زموږ سره هغه مواد په پښتو زبان کې موجود نه دي. زه خدا وایم چې کم کسان د پښتو زبان د حفاظت لپاره داویدار دي یا د پښتو زبان خپل قومي زبان بولي یا د هغه لپاره د خدمت داویداران دي هغه ته دا پکار دي چې د دې لپاره یو مکمل بورډونه بورډ جوړ کی او کمیټیانې ورته جوړې کی او د دې د ریسرچ او د تحقیق او د دې د تحفظ لپاره پی ایچ ډی ډاکټران په دې کې حصہ واخلي او دا د ورځې او د دوو ورځو والا مسله نه ده او نه دا کم چې کمی تبدیلیانې اوس راغلي دي د پښتو الف ب قاعده دا هغه د سم مطمئن نه ایت نه دا خو تر اوسه پورې هم نشته. یعنی زه ما ته دا کم خلک چې په اسمبلی کې خبر هم کوي دته چې اوس یو پښتو کتاب په لاس ورکه پښتو نه سي درته ویلې نو د دې لپاره دا د ډیر وخت ډیر لوی طويل مدت لپاره یو پروګرام جوړول پکار دی چې موږ په مستقبل کې څه کول غواړو او زموږ کوم مخالف یعنی مثلا انګریزي زبان والا دی یا مخکې په خوا فارسی زبان پر دې علاقو باندې غالب و د دې لپاره هغه قومو ډیر لوی جدوجہد کړی دی. ګرانو کتونکو ډیر خوږ مجلس روان دی یو ورکوټه د ملرو تاسو وسیله مر سره ډیر ښه درځ جی. ګرانو کتونکو په خبرونه کې یو ځل بیا تاسو ته ارکلای مشکو دا وخت لمر سره په سټوډیو کې مولانا علي محمد ابو تراب صاحب تشریف لري ډیر خوندوري غټوري خبري تاسو ته وړاندې کوي پر ژبه پر قوم او پر وطن باندې دا وخت زموږ مذاکره شروع ده. راځو بیرته د ابو تراب صاحب خواته چې د ژبې په اهمیت باندې ماشاالله ډیر ښه فصیح او بلیغ مجلس روان کړی. جی ابو تراب صاحب تاسو د اردو ژبې خبره کوله چې دا وخت په موږ راځي. بسم الله الرحمن الرحیم. محترم ناظرینو یقینا دا د نن پروګرام په ډیر یو ښه موضوع باندې دی او په کار دا دی چې موږ د خپل عوامو د خپل وطنوالو یو صحیح راهنمایي وکړو. بشک او د صحیح راهنمایي سره دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وإلا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. كم وخت چې د مخلوق او د خالق په مابین کې داسې یو خبر راسي چې یو مخلوق تا پر معصیت باندې پر یو ګناه باندې امر کوي او الله رب العالمین فرمان یو بلی خاطوي نو کثم ستا مشر وي امیر وي رئیس د قوم وي د قبیله وي نو ستا د پاره دا پکار ده چې ترجیبه د الله او د الله رسول ته ورکه او د قوم او د ملت او د عوامو حقوق دا تصور پیدا کول کومج یو صحیح اسلامي معاشره جوړول غواړو پښتون قوم پر یو صحیح اسلامي اصول باندې مجراولو په دې باندې دا لازمي ده چې موږ د الله د قران
او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو ترویج وکړو. بشک او پدی کی دا دی چې د قران مجید ترجمه به چې په پښتو زبان باندې الحمدلله ستام. بشک بالکل صح. او د قرآنی آیاتو څخه مسلمانان استفاده وکړي. زموږ د ثقافت د پښتنو د ثقافت هر شوبه او هر حصہ هغه د شریعت سره مطابق نه ده. موږ به ګورو زموږ د پاره د انسانيت د پاره معیار چدي هغه کتاب الله او سنت رسول دی. بشک الله رب العالمین چې انسانان پیدا کړی دي یو عظیم مقصد د پاره پیدا کړی دي. هغه مقصد دا دی و یوما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. الله رب العالمین فرمای و یما دا انسانان او پیران د خپل عبادت لپاره پیدا کړی دي. د دې جګړو د پاره نه دي پیدا کړی چې دا اوس یو اهم موضوع دا مسله پیدا کی چې زموږ د زبانو سره مقابله وي یا زموږ د قومو سره مقابله وي یا زموږ د ثقافتو. د الله د طرف څخه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو بهترین نمونه راغلی دی. وای تاسی ولقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه. موږ به خپل د پښتنو د معاشره تربیت به داسې کوو چې دا هغه هر نمونه به چې موږ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوندۍ ورته پیش کړو. ځکه چې هغه څوک وو چې الله د دې څخه راضي دي او الله رب العالمین د دې عظیم منصب د پاره راستولې دي او د انسانيت ته رحمت ته پاره راستولې دي. نو د زموږ سره ډېر اوس مثلا زموږ د مړی په حواله باندې زموږ د مانځ په مسله باندې زموږ د معاملات او د اخلاقيات په حواله باندې موږ به خلکو ته دا ترجیح ورکو دا توجیه ورکو او خلک به ودې ته تیارو چې موږ په دې ټولو مسایلو کې رجوع د الله او رسول صلی الله علیه وسلم ته وکړو. بشک اوس موږ معاشره کې یقینا ډېری بدایسته اوس د زنانه او د حقوق په حواله باندې د میراث کې زموږ زنانه حق نه لري. حال دا چې د الله رب العالمین قران مجید کې دوی د پاره وللذکر مثل حظ الانثيين د نارینه د پاره د زنانه دوی حصے یعنی چې هغه ته دوی زنانه یو نارینه دوی زنانه یو نارینه ځکه چې د دې مسایل هم داسې کم دي د دوی په ذمہ باندې د بچانو کم پالنه چې ده بالکل او د بچانو کم رزق روزي ده او د هغو کم ضرورتيات پر کې دي هغه د زنانه په حواله نه دي هغه د مردانه په حواله باندې دي د نارینه په حواله باندې دي. نو زم زموږ کومر د خپل قوم او د ملت سره شکو د خپل پښتنو سره شکو نو دوی تبای چې هغه اسلامي آداب باندې برابر کو او پر اسلامي اخلاق باندې برابر کو. اسلامي اخلاق یو دونی عظیم اخلاق دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای وفشو السلام واطعم الطعام ووصلوا الارحام ووصلوا في الليل والناس نيام ويتدخل الجنه بسلام. وای تاسو یو د بل سلامتی هر یو د بل سلام سره پیښوي. ګور سلام دا د محبت د خپل قوم سره د خپل قبيله سره د خپل همسایا سره د خپل مور پلار سره د خپل استاد سره د خپل کشر سره د خپل مشر سره چې ته ملاقات کې او اسلام درته وایي سلام ورته پیښوي. یعنی دا د امن او د سلامتی او د بهتري او د عداوت او د دشمنی د لری کېدو لپاره یو بهترینه نسخه ده. نسخه ده بالکل. کوم یو د بل په غصه باندې سره ګورو او یو د بل داس سره تیریږي خو بدی چې سره کړی هغه داس سره تیری بالکل. نو موږ د دې کې اسلامي اخلاق دي بل وای او اطعم الطعام و یو د بل ډوډۍ سره جوړوي دعوتونه سره ورکوي خلک راغواړي ستا پر سترخان کښین ته د بل پر سترخان تاسو د دې دسترخانه د پښتو د شي اخر پښتانه ماشاءالله پر سترخان کې تر هر چا مشر ډیر شدي دا خو د دې وجه دا خو اسلامي آداب پر دې د اسلامي آداب په دې معاشره باندې ډیر لوی اثر دی. بالکل. او زموږ په دغه کې چې وای نمک حرام شي ورته وای وای پلاني د پلاني پر سرخان ډوډۍ مخوړلې د ور سره کښېنستل يم دی او پلاني خبر يم چې وکړه یا بده مور سره کوي. نو دا د اسلامي آداب دا اثر دی په دې معاشره کې. بالکل. بل وای وصل الارحام و یو د بل د قربان وصلې رحمي سره کوي د خپل مور پلار احترام کوي د همسایه احترام کوي د کشر احترام کوي د مشر. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې د کشر
عزت دغه ونه کې پر کشر باندې رحم ونه کې او د مشر احترام ونه کې د زمرد ملت زمرد د د د د د مسلمانانو څخه نه دي د ګورو څخه نه دي امت څخه نه دي نو یقینا موږ به د پښتون قوم سره د زمرد چې موږ پښتون قوم کې د الله قران عام کو د رسول الله سنت پکې عام کو او دغه اسلامي آداب د دوی د لاس څخه د دوی دښمنۍ سره ختمي کو چې دا کمی دښمنۍ یو پښتانه خو په دښمنۍ کې په بس دغه یو بدره پیښه ده چې بس کور په کور بدې لرو او دا هم نه ګورو چې انسان څومره غټ اهمیت لري جی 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 د الله په نزد د نبی علی صلاتو والسلام په نزد انسان څومره لوی اهمیت لري سبحان الله او مګر موږ داسې بولو انسان زما په خپل فکر دا دی چې دا د جاهلیت یو خاص دغه دی شکل دی ولې چې د علم لري دی کاغه استری وک دی نیوی کڅوک اسری او دینی علوم تر لاس کې څه ناڅه 100% هغه بیا بدی ته نزي هغه خار وي هغه پیږي چې یار د لار غلطه ده دا تاوان ته ځي سبا د خپل ژوندۍ په اړه کې ودته اهمیت معلوم وي معلوم وي چې زما د ژوندۍ څونه لوی اهمیت دی او زما ژوندۍ به چې ضایع تیر نه سي زما ژوندۍ به چې په یو ش یو داسي ترتیب باندې تیر کې چې ما انسانانو ته خدمت د خدمت موکراته ملاوسي او خدمت وکم بشک دا خو موږ یو ځای روان یو ابو تراب صاحب لږ خاص مجلس به لازم ده سرټکی سولاړي اخو تاسو وطن وطن خو نو بس هغه چې شاعران خو ماشاءالله دی وطن داسې کړی چې تر هر څه زیات بللی خو کې داسې هم دوی هم دغه سي دا وطن ولې چې په وطن کې چې امن وي او سوکالي وي نو انسان هر څه کولی سي هر ژوند کولی سي په اسلامي نقطه نظر د نبی علیه الصلاة والسلام له شریعت لروي د وطن څه اهمیت او څه آداب دي د اهمیت خو یقینا د دې ډېر لوی اهمیت دی او لکه مخکې چې کوم حدیث شریف تاسو مخته پیش کړی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اللهم حبب الینا المدینه کحبنا لمکه و مج محبت مدینه سره مدونې زیات کله کده مکه سره شزمور محبت نو د خپل خاور سره محبت کول دا سبا د خبره نه ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم حتی د اوهد غر سره به محبت اوهد غر چې دی دا د مدینه یو شعار دی او د مدینه منوره کې دی او دا رنګ د خپل قوم سره محبت د خپل قوم د هدایت او د خپل قوم باندې د رحم او د دوی د هدایت لپاره د ټول ژوندۍ وقف بالکل چې دا زما قوم پر صحیح لار باندې روان شي د دوی په مابین کې دښمنۍ ختم شي هغه وايي لو انفقت ما فی الارض جميعا ما الفت بین قلوبهم کتا د دې د مخ کې چې دوی په مابین کې کمی دښمنۍ وي چې کمی بدی وي او کم قتلونه سره سوي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم چرالی دوی سره جوړ کړ او د دوی بدی او ختمی کړي دوی په مابین کې روغی جوړی ور وکړي او د دوی په مابین کې یو وحدت ایمانی وحدت هم جوړ کړي روحانی وحدت هم جوړ کړي علاقائی وحدت هم پکې جوړ کړي چې تاسو د یو ملت خلګي یاست د یو امت خلګي یاست یو انسانيت د وی جبي خلګي یاست بالکل صرف رب واغه وکي بل سکونه بل لو انفقت ما فی الارض جميعا ما الفت بین قلوبهم وکتا دنیا ټول سرمایه په دې کې خرج کړي وای مګر بیا به هم د دوی په مابین کې داسې اتحاد او اتفاق نه وای راغلی لکه د دین اسلام په وجه باندې چې دوی په مابین کې دغه رااله نو موږ محبت یقینا د قوم سره محبت هغه دادی چې موږ د دوی د بچانو سره شو کو د دوی د علاقې د امن امان لپاره کوشش وکړو او دا بدی سره لری کو قتل و غارت سره لری کو انصاف عام کو زنانو تخپل کم حق ورسیږي بچانو تخپل حق ورسیږي یتیمانو تخپل حق ورسیږي د یتیم خپل حق دی دا په پښتني معاشره کې مو په اسلامي معاشره کې د خپل حق دی بالکل په کار دادی چې موږ کده خپل قوم یقیني دوستانیو نو هغه سي معاشره موږ جوړ کو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل قوم معاشره جوړ کړي و د خپل عربي زبان کم عربي خلک چې عربي ویل او بلکې هغه د ټول انسانيت لپاره رحمت بېشک نو د قوم سره سره د انسانيت سوچ به سړی لام د ځان سره وکی بالکل د خپل قوم خو وای او انذر عشيرتك الاقربين دا الله رب العالمین فرمای وای اول خپل قربانو ته د هدایت ورسوه دا ستا ډیر لوی احسان دی چې ودوی ته د الله توحید ورسې د رسول الله سنت ورته ورسې
اسلامی اخلاق او آداب ورته ورسه او د معاشره د امن او امان لپاره کوشش وکړي د هغه بهتري د هغه د ترقی لپاره کوشش وکړي چې اول ځان بیا جهان یعنی لکور اول شروع کړي بیا ترقی پر جهان باندې خور سدا وچکم تایز د کړي دی اصل لري هغه و ویشه کلر مش تاریخ ته ولاړ سو په تقریبا ل سل هجری پیړی پوری یا څه شاته اتیا هجری پیړی پوری هجری پیړی پوری موږ له یو بیرغ لاندې یو ملت ټول مرکز مو معلومو نور گورنری مو معلوم دی بیا په داخله فتره لی بیا توایف الملوکی راغله وطنون جلاس ول سرحدات جوړ سول یو په بل کې موږ سره وجنګیدلو اسلامي مملکتونه یو بل موږ سره وهل موږ دا که موږ خپل د پښتنو تاریخ راواخلو یو پښتون سردار به بل پښتون سردار د بچی د پاره وژي او بیا بل بچی به زوی به راولاړ سو پلار به د بچی د پاره مړ کړي اوس چې کوم دور روان دی ستا په نظر هغه دور بیرته بیا نه دی را پورته سوی کوم چې نن څه درې سوه کاله مخکې وو د وطن په حقله باندې بیا هغه جنګ و جګړه نه سوه جوړه بیا د انسانانو وینه نه تویږي پکې یقینا دا حالات خو ورځ په ورځ خرابیږي او قتل و غارت زیاتیږي او هغه بدی او دشمنی سره را تازه کیږي نو په دې کې د قومي مشرانو او علاقائي مشرانو او دا رقم چې دی د مخورو او د علماو دا کردار پکې ادا کول پکار دی چې خلکو ته د امن پیغام ورسي خلکو ته د محبت پیغام ورسي او خلکو ته د اخوت او د ورورولۍ پیغام ورسي او د انسانانو په مابین کې ځکه د خلکو زندګیانی تبع کیږي په دې کې ها الله د یو عظیم نعمت رحمت باندې کړی دی چې انسانې پیدا کړی دی او هغه ته زندگی ور کړی دی هغه ته صحت ور کړی دی هغه ته عقل او دماغ ور کړی دی هغه ته سترګې او لاسونه ور کړی دی هغه غلط استعمالیږي په کار خدا و چې موږ د انسانانو د خدمت لپاره دا استعمال کړی وای هغه الټه د انسانانو د قتل لپاره استعمالیږي یا په بدوی کې استعمالیږي یا په غلط سوچ کې استعمالیږي نو د دې تربیت ضروری دی هغه تربیت ما خال دی اول خو تعلیم تعلیم مسله ده چې تعلیم به کې عام سي حتی کم چاچی دنیاوی تعلیم کړی وي یو انجینیر وي یو ډاکټر وي هغه پر چا باندې توپک نه راخي هغه عام خبره ده چې د مرحله ته ځان نه رسي هغه ته د خپلې زندگی قدر معلوم دی چې زما په زندگی کې زه نور څونی کارونه د خیر کارونه کولای سم زه د خپلې زندگی نور څنګه ښه خوږه تیرولای سم او هغه څوک چې جاهل وي په څه نه پوهیږي علم یې نه وي کړی تربیت یې نه وي نو هغه خپل شی لیدلی نه وي دغه لیدلی وي چې توپک څنګه دی او د توپک ګولۍ څنګه ده او په اوږه کې څنګه اچول کیږي او څنګه استعمالیږي او څه پکیږي نو دا مستقبل بالکل دغه ده چې زموږ بعضي قبایلي مشران یا بعضي زموږ مذهبي پېښوا دوی موږ ته د قلم پر ځای توپک په لاس راکړي موږ له قلم لري کړو موږ له کتاب چې له کتاب حتی کې داسې هم راغلی وخت یو داسې دوره هم راغله پر پښتنو باندې چې موږ هغه توره دوره بولو چې د بل مذهب سړی بو زما په مذهبي جامه کې براغلی او لما به قلم واغست او توپک به په لاس راکشي داستا ورور وو مړې کا دا کافر سوی دی موږ به خبر نوش دی خپل کافر دی لږه معلومه خبره انګریزان بو د اسلام په جامه کې به موږ ترال وطنونه تباه او برباد کړل دا زموږ تاریخ ډېر تریخ تاریخ را تیر سوی دی دا بالکل ستا خبره زه در سره منه مسل پیسه ده ابو تراب صاحب دلته یو ځای دغه هم ستا بیا راځي مذهبي مشران او قبایلي مشران زموږ د سباون د پښتنو د بچیانو د سباون فکر ولې نه لري څه وجه ده چې موږ له تیرو اته سوه کال راسې کومونه ولاړې سپوږمۍ ته وختلې او موږ په هغه ورځ پرې په بدوی وو په زما خو زده اندازه ده په غیب باندې الله خبر دی خو زموږ د مختلفو ملکو د دورې د مختلفو خلکو سره د لیدلو کتلو په حواله باندې اول خو زموږ دا وایي د الله د رحمت هم نه امید کیږي خپل کم صلاحیتونه چې په انسان کې دي هغه صلاحیتونه د لاسه نه ورکي چې دی حوصله د لاسه ورکي کم علم چې د سره ورسره دي څوک عالم جوړ نه کی یو ډاکټر دی نور خپل ګرانه کی خپل کورنۍ کی او خپل کشرانو کی څوک ډاکټر جوړ نه کی څوک انجینر جوړ نه کی دا سلسله ان شاء الله ما دا اندازه ده چې مستقبل کې یو څه د بهتري خواته روانه ده په دې وجه باندې چې دا اوس تقریبا دا ټول دنیا یو کلی ځنی جوړ شو بالکل ګلوبل ویلیج دی موږ نور دنیا ته ګورو دا نږدې دبي ته ګوره داسې و چاینا ته ګوره
داسې چې دی و دغه ته سعودي عرب ته ګوري التا نور یورپی مالکو هغه ټول په امن او امان په خیر خیریت سره په ښه ژوندۍ او خوشحاله ژوندۍ تیری د خپل ژوندۍ څخه یو خوند اخلي او موږ په بدوی دښمنۍ باندې سره اخته خبره د شپې آرام مونسته د شپې په خوب مونسته او د شپې موږ په دې سوچ کې چې اوس په بدی اعظم باندې مدیان و وسره باندې راسي بیا و بل وخت را باندې راسي او بل دا د حکومت ذمہ داری ډیره لوی ذمہ داری پر حکومت باندې راسي د حکومت په خوا وختو کې تاریخي ډول باندې کته وګوره کم حکومتونه چې راغلي دي د حکومتو په دوران کې د خپل بادشاهانو د خپل مشرانو څخه د عوامو دا مطالبه نه و چې تاولې ماته روډ نه دی جوړ کړی تاولې ماته بجلی نه دراوستلې او تاولې ماته د وبو نلک نه دراوستلې او تا ماته دا مطالبه د دوی نه وي د دوی مطالبه د عدل او د انصاف و بالکل او د دوی مطالبه د امن او د امانو نو د حکومتو د ذمہ داری ده چې د امن او امان په حواله باندې د دوی د خپل قوم د حفاظت د یو امانت دی ګوره حدیث شریف کې راځي وای تاسو هر یو شپانه یاست او تاسو څخه سوال کیږي تاسو د رعایت سوال بدل څه کیږي بالکل زما د بچانو سوال کیږي او زما د چکم د قوم مشری د قبیله مشری هغه څخه د خپل رعایت د قوم شتنه ځنی کیږي تاسو د قوم لپاره کوم خدمت کړی دی د کومې بدی دی راګرځول دي او پر کوم نیکی دی امر کړی دی او د بادشاه او د ملک د مشرانو څخه بیا د ملک او د دې پښتنه ځنی کیږي نو هر یو کومر د خپل ذمہ داری احساس وکړو او هر یو و دې ته متوجی سو چې زما څونی ذمہ داری د هغه ذمہ داری زه پوره کم نو یقینا په ملکی امن او امان ترکی او خوشحالی به راځي بشک نو د الله څخه دا امید لرو ماول د الله څخه نه امید کیږي بشک او الله ته زموږ امیدونه دي چې الله به بیا دا قوم یو بهترین تعلیم یافته او ترقی یافته عوام ځنی جوړیږي او ان شاء الله مخمودی وي غي خواته اوس چې موږ په پښتنو کې وګورو ډیر اهم شخصیات پر ډیر اهم هدو باندې دي او ډیر بهترین علما سکالر او داس رقم ډاکټران او مشران په دې کې ستا نو موږ ان شاء الله د دوی څخه دا امید لرو او موږ به خپل صلاحیتونه په دې کې شاملو چې د خپل قوم او د ملت د بچاو لپاره به کوشش کوو او په دې کې به د الله رضا غواړو چې د الله د رضا لپاره به موږ انسانیت ته خیر رسو واقعي کداغه سی وسی د خوب ان شاء الله تعبیر راوړي الله دې وکي ابو تراب صاحب چې داستا مجلس کم چې تاته په اخر کې ویلي دا رښتیا سي پروانه کې موږ به انتظار ورته وکړو لږ موده دي نورم وخت ولګیږي ان شاء الله کستا سورنګ مشران وي په دې ټولنه کې او زموږ د نور مشران هم راپورته سي زموږ قبایلی او مذهبي او په یو سترخان یا پر یو ټغر سره کښینی او ټول خپل عقل شریک کی چې بابا ورور بس د اكون د ترابه د وسنو نور شور کو نو هغه ورځ لري نه چې موږ به هم پس موږ مخ خپل مینې جوړو ان شاء الله کله نور کومونه چې جوړي په اخر کې صرف چند الفاظ یو څو ټکي زموږ ګرانو کتونکو ته ستاله خولې زما د زړه ارمان او زما یو وصیت او نصيحت دا دی چې دا زموږ په مابین کې اتحاد اتفاق وي او د دې پښتون ملت لپاره زموږ خدمتونه وي او دا قوم پر موږ باندې حق لري او کم چا سره چې کم صلاحیتونه ورسره دي هغه د دې قوم د خدمت لپاره پیش کی او د دې قوم د ترقی د خوشحالي لپاره ټول جایز کمې لاري چې دي هغه ورته ولټوي او دا هغه لپاره خدمت وکي او زما بیا د دې ټولو کڅ قبایلی مشران دي ک علماء دي د دوی سره زموږ دا گزارش دي چې دوی دي د دې امت او د دې قوم او د دې ملت او د دې پښتنو د دوی د کم صلاحیتونه چې الله ورکړي دي څه دا یو غیرتمن قوم دي او دا یو باصلاحیت قوم دي او یو ذهین قوم دي د دوی د دې صلاحیتو څخه دي استفاده واخلي او د دې د خوشحالي او د ترقی لپاره دي خپل کردار ادا کړي او د اتحاد او د اتفاق فضا دي جوړ کړي او دا زموږ پر هر مسلمان باندې دا لازمه ده چې موږ یو د بل وای المسلم اخو المسلم مسلمان یو مسلمان د بل مسلمان ورور دی د باندې دی ظلم نکي
او د دسر دی بد نکی د دم مال دی نخوري نو دا دا معاشره کوم راغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هدایات مطابق جوړ کو نو الله رب العالمین به مشتفه دی دنیا ما اجر راکی او په اخرت کې به الله رب العالمین مشتفه اجر راکی کومش په اخرت کې جنت غواړو هم به موږ د قوم خدمت کوو کومش په اخرت کې لوړ منزلونه او لوړ مقامات غواړو او اعلی جنتونه غواړو هغه په خدمت خلق باندې راضي او د انسانيت په خدمت باندې راضي د قوم او د ملت په خدمت باندې راضي الله دې مشتدا توفيق راکي او الله دې مشته یو بهترينه زندگی راکي الله دې مش د الله رب العالمین د احکامات مطابق زندگی پر موږ باندې تیر کړي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دې الله زموږ محبت را پیدا کړي چې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هغه احادیث او هغه پیغامونه او هغه هدایات هغه موږ په خپل ځان کې راولو او په معاشره کې عام ډیر مننه یو جهان مننه مهرباني تاسو شکریا ادا کوم مننه او د پیغام ټي وي چینل د ناظرینو او د دې د منتظمینو شکریا ادا کوم ډیر مننه خوشاله او آباد او ژوندۍ اوسئ د کوم او د دې جبي او د دې وطن تاسو رنګ مشران ته ډیر زیات عزت او ډیر ضرورت هم دی ورته نو ګرانو کتونکو د نن خبرونه هله لرم چې تاسو به ډیر زیات خوشاله سوي وي ولې په دې چې علمی مذهبي باس پکې وسو هر څه واضح وسو نور زیات د به ضرورت نسته چې څه کول په کار دي څه کول نه دي په کار تر بل خبرونه پوری ما کوربا زړګي خل تراک اجازه د خدای په امان